السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوگو کتون کو سا سرور رپی اللہ پردیسیم دا ٹیم موجود یم دا ملکن خیستہ علاقہ ترے د سین پغاڑا باندے دل دا ډیر مرگری راغلی دی سیار راغلی دی دا چکر پا غرز باندے دا دوی سر با خبری تیرے کو دا ترے دا ترقی پا حوال سر دا دی دا چکر دا دوی سنگو پا دی حوال سر با خبری تیرے کو دا مونگ سر ہو سی السلام علیکم بھائی جانا اول بدے ہوں گے گران و قطون کو ترا اخبل تعارف کے اوتا سدل تصد پار راغلی ہے دا کم زین راغلی ہے دا دوی سر دا اخبل خبری شیئر کی وعلیکم السلام اور استاد ڈیر ڈیر مہربانی جدا سوال لال دل ترائے تھا او بیا دین پس مونگل تا راغلی ول ترائے تھا چکر لخ پل مل گئی یاران دو سنا سر دی دیکھوں سدا پی خبر مل منم راغلی دی او بس دل تا دا ہڈی رخبل زگے چکر بلل دا کالام دا تو ضرورت هم نشته ځلته لایټینګ دا کوم مطلب دا چې بیر روډ باندې لایټونه او دې وړو دا پاره شي لکه مطلب زنګوګان یا دې شي نور دې شي کښتای مښتای به دې شي نګره دا خپل وبویږي ته تاسو بخکاری ولته خیال دې او بس دې کښتای مښتای برابر کی او دلته کډیر ملمانه راځي ولکه مطلب دا لري چې دلته واړه ماړم راځي او ډیر خلک راځي دلته نو ځلته کښتو مښتو ضرورت برابر کی دلته او لیٹونو میٹونو بس دا بزنگ سے دا حکومت دیر خیی دا گلتا تو دا سر دا خوب گرانو کتون کو یو بل مرگری را سرم دلتا موجود دے دا ترے دا سین غاڑی تا چکر لرا غلی دی دا دوی سر بم خبر ہے تاری کو سلام علیکم بیجان وعلیکم سلام بیجان سنگ علی خیی جی بیجان سا ویل غواری دا حکومت نسا گختنا کوی ترے یو خیست سپارٹ تے دا دا ترقی پا والا سر دا توریزم پا والا سر دا حکومت نسا گختنا کوی بس ماشاءاللہ دا خو خپل زګی ټول کسان دلته راځي او ډیر رشي زموږ خو بس دغه حکومت نه دغه دی چې دلته لایټینګ سیستم وکړي او د وړو له جولې مولې یا پارک سره انتظام وکړي دلته نور خو ماشاءالله خپل زګی د فیملی حال دی جوړ کړي زنانو دپاره لکه دلته زنانم ډیر راځي او نارینم لکه خپه ګڼ داداد من ناځي نو په کار دوی له دا دی چې دلته لږ لایټینګ سیستم وکړي پارک جوړ کی جھولې مولې دې وړولا او دې کښتو پروګرام وکړه خپل سین بېږي بس حکومت نن دا خواسته چې دغه را لوګي درنو کتون کو تاسو وکړلې د دې کوم سیار غړو چې کارلا د لوکل د علاقې خلک د جولا ګرام د توتکان د بټکلې د پیښور او د نور علاقو نه کوم سیار چې راغلي او د اختر خوشاله امنه وهلې او د دریای سواد او د ترې د سند غاړې نه دوی خوندونه هم واغستله د دوی خبرې اترې هم تاسو وورې دي دوی د حکومت نه د غوښتنه هم وکړله چې دا یو خاص پارت ته ترې حکومت له پکار دي چې دې له توجه ورکي او دا په ټوریزم ډپارټمنټ سره دا خبره چوته کړی شي چې دلته کې د دې خلکو د پاره د سیلانیانو د پاره خصه ولتون راشي دلته جولې جوړ شي د لیټینګ سیستم وشي د پیملی د پاره د پارکینګ تنظیم وشي نو دا د خلکو غوښتنه وي اله لرم چې نن نه خورونه بس تاسو پخښوي خپل رور ربیع الله پردیسی له ورکه اجازه د الله په نام